زړه مې لمبې بلې کړې، ناتار کوي او ځي. په زړه مې لمبې بلې کړې، ناتار کوي او ځي. په نرم نرم شونډو چې انکار کوي او ځي. مننه. چې مخې له مې راشي سم له واره شي او تره، چې مخې له مې راشي سم له واره شي او تره، او مخ واړوي په لار کې رانه لار کوي او ځي. مننه. او اے مورې، یو هلک دی ګوتې شماري او ولاړ دی. اے مورې، یو هلک دی ګوتې شماري او ولاړ دی. سحر نه تر ماښامه انتظار کوي او ځي. مننه. او سپوږمۍ څوارلس کلنه ده، د بام په سر ولاړه. سپوږمۍ څوارلس کلنه ده، د بام په سر ولاړه، او ناڅاپه د زړګي په سر ګزار کوي او ځي. مننه. او یارانو، دا لمحه راته د دار نه کمه نه وي. یارانو، دا لمحه راته د دار نه کمه نه وي. او وړې وړې خبرې چې مې یار کوي او ځي. مننه. او مقطعه ده چې که زر ټکرې وخورې خو همدرد به هوښیار نه شي. که زر ټکرې وخورې خو همدرد به هوښیار نه شي. او په هر سړي د ځان په شان اعتبار کوي او ځي. مننه.